أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. د سورت نم سورة الجاسیه ده او د مکی سورتونو سره تعلق ده. نازلې دو په اعتبار سره د سورت نمبر ده 65 او نازل شوه ده پس د سورت دخان او د ترتیب په اعتبار سره د سورت نمبر ده 45 پس د سورت دخان. وجہ تسمیہ آیات نمبر 28 کی موجود ده. داغه په مناسبت سره د سورت نامه کې خدا سورت جاسیه او دې ته وی تسمیه د کل په اسم د یو جز سره. ما قبل سورت سره په غنو طریقو سره ربطونه دي. په هغه ربطونو کې یو ربط داده چې مخکې سورت دخان کې تخویفی دنیاوی ذکر وشو، نو اوس په دې سورت جاسیه کې هغه اسباب ذکر کوي چې کم سره نجات ملاویږي. نو د دې د وجې نه د سورت دخان نه پس سورت جاسیه راوړه. دویمه وجه دا ده چې مخکې سورت کې تذکره د بنی اسرائیلو د نعمتونو وشوه، نو اوس په دې سورت جاسیه کې هغه ناشکری د بنی اسرائیلو بیانې. نو د دې د وجې نه ورپسې سورت جاسیه راوړه. درېمه وجه دا ده چې ما قبل صورت هم د حوامیمونو او دا هم د حوامیمونه دی، ځکه ورپسې راوړ. څلورم وجه دا ده چې مخکې صورت په نازلېدو کې هم مخکې نازل شوی دی او دا صورت په نازلېدو کې وروستو نازل شوی دی. نو د دې په وجه باندې هغه مخکې راوړ، ورپسې دا صورت راوړ، ورپسې دا صورت راوړ. پنځمه وجه دا ده مخکې صورت په سر کې ترغیب الی القرآن، نو د دې صورت هم په سر کې ترغیب الی القرآن دی. نو د دې د وجې نه د صورت دخان نه پس صورت جاسیه راوړ. نور هم بلا شی ربطونه دي، خدا یو څو مې ذکر کړه. داوه د صورت په دې صورت کې د یوې بلې شبهې جواب کړي. هغه شبهه څه ده چې یاره مونږ خو د مشرانو منو او په مشرانو پسې روان یو. نو په د دې شبهې جواب آیات نمبر 18 کې کوي، ثم جعلناک علی شریعت من الامر. الک مشران دې پرېږېده، ها که په دین روانو هغه جدا خبره ده، خو که هغه چېرته په خپله په دین کې اخته و نو په هغوی پسې مزه، بلکې په دین پسې روان شه او په دغه روانېدو کې ستا کامیابي ده. صحیح ده جي، په دغه کې ستا کامیابي ده. او تقسیم د صورت چې دی په دو بابونو باندې دی. آیات نمبر 1 نه واخلې تر 21 پورې، او دویم باب آیات نمبر 22 نه واخلې تر آخره پورې دی. د دواړو بابونو خلاصه څه ده؟ په لومبني باب کې درې خبرې کوي. اوله خبره ترغیب الی القرآن، بیا دلائل او بیا دغه شبهې جواب، بس خبره ختمه کی. او په دویم باب کې درې دلائل، څه زجرونه منکرینو ته، څه صوتی زجرونه ایک مشرکین ہوتا
س بشارتونه س تخویفات او چې کله صورت تکمیل ته رسي نو په مسله د توحید باندې ختم شي په مسله د توحید باندې صورت تکمیل ته ورسي صورت امتیازات خو بلا شی دي خدا صورت ممتاز دی اے په لفظ د جاسیه سره دغه شانتی دا صورت ممتاز دی پر رد اتباع الهوا سره دغه شانتی دا صورت ممتاز دی په فرق د موحد اور مشرک کې دغه شانتی دا صورت ممتاز دی د مشرکین په دی وینا باندې چې وما یهلکنا الا الدهر نه هلاکی منګه مگر زمانہ صحیح ده جی دا یو سو امتیازات مې ورتوي وس د صورت اولنې حرف چې دی هغه د حروف مقطعات دراوړ او د دې معنی او مراد یو الله ته معلوم دی نو علماء کرام چې کله وی حمیم الله اعلم بمراده عالم بمراده الله خپوا دې پمانا او مراد تدی باندې چې کم امانا او کم مراد چې دا الله پنځه په امانا او مراد باندې زمون ایمان دې او من تصدیق کوو زمون ایمان دې من تصدیق ترغیب ورکی قرآن کریم طرف تا تنزیل الکتاب رالیگل ددی کتاب من اللہ لطرف دا اللہ ندی العزیز داسی اللہ چی زرور دے الحکیم دا حکمتن بادشاہ دے دا حکمتن بادشاہ دے ان فی السماوات دلائل شروع کر عقلیہ یقینا پیدائش دا اسمانونو والارض اوزمکان کی لآیات للمؤمنین خامقا دلائل بھی فقدرت دا اللہ باندی خامقا نخیدی فوحدانیت دا اللہ باندی للمؤمنین دپارا دا مومنانو دپارا دا مومنانو وفی خلقکم او پا وجود استاسوں کی وما او آغا چی خواردی پا دی ازمک آباندی من دابا دا ہر قسم دا زندہ سرونا آیات لقوم یوقنون نخیدی دا اللہ دا وحدانیت دلائل دی دا اللہ پا قدرت لقوم یوقنون دا پار دا آغا قوم یوقنون چی یقین کئی یقین پختانوی پھر خاص سے کہ یقین خاص دار و مدار په یقین باندې اب تبلیغان چې وی کنه یقین نو یقین واقعي یقین کنه صحیح دی نو زکای دی وی لقوم یوقنون د پار د اغه قوم یوقنون چې یقین کوي وقت الاخ الليل او اختلاف د شپې والنهار او دروازی وما انزل اللہ او آغا چی وری اللہ من السمائی دبرنا من رزقنا دبارانا ذکر دردکا مراتنا بارانا ذکر دردکا مراتنا بارانا صحیح دی دبرنا باران رازی او دزمکینا اے د رزق دا چې کوم ساز او سامان دي دا راځي صحیح دی نو زکای دی وی فاحیا به الارض پس آبادی پدې سر ازمکا بعد موتها پس د بنجروال ای داغینا
فَتَقْرِي فِي الرِّيَاحِ او پچلول د هواګانو کې آیات لقوم یعقلون نخیدی دلائل دی دپار د آغا قوم یعقلون چې د عقل کار اخلي دا نه چې عقل اخلي عقل کم نه ملاوي امتیاز مارکیټ کې اګانا ایتوار بازار اګه پیر بازار خو دې تو ګورا الته خوښتا کل راوالي هغه ته غولري خبره ده هغه ایستونه سره ځان خلاصي نو زکای دی وی لقومی یعقلون د پار د آغا قوم یعقلون چې د عقل کار اخلي تلک آیات الله دا آیتون دا الله دی چلول امنگ دی لرا علیکا پتا باندی بالحق لإظهار الحق دپارا دا سرگند ولو دا حق دپارا دا سرگند ولو دا حق فبی ای حدیث پس پکم یو بیان فبی ای حدیث پس پکم یو پیغام بعد الله پس د بیان د الله نا او د دلائل د الله نا یؤمنون راوړي بعد ایمان شیخ القرآن بدا سی معنی کول الله دې خصاتی شیخ غلام حبیب سے بوي فبی ای حدیث پس پکم یو پیغام بعد الله اصل کیوں بعد آیات اللہ خدا اسم دا اللہ دا تعظیم با وجبان دی رامخ کے کو نو بعد اللہ یعنی بعد اللہ پس دا آیتن دا اللہ نا پس دا دلائل دا اللہ نا یؤمنون راوڑی بعد ایمان اصل کې سو بعد آیات الله خدا اسم د الله را مخ کې کو د تعظیم په وجب از شیخ غلام حبیب سے رحمه الله ویل هلاکت تباہیدا لکل افاکنا دپار د هر دروغ جانا شکر دې چې مونږ نویو شکر دی چې مونږ نه یو خالی دومره ده چې زمون کارخانې ویو نه خو کارخانې مشته ده نه الله دې رحم وکړي ویل هلاکت دی د پاره د هر دروغجن اسیما ګناهګاري دا سوک دیوے ویسمعو حرغ آسوک چی اوری آیتنا دا اللہ تطلع علیہا چی لسلکی گی پدا باندی کم آیسروها بیا گردی مستقبرانا لوی کون کے یادویم اندازا ایراس کون کے کعلم یسمعها لکه چې دا اورید نه دی لارا لکه چې دا اورید نه دی لارا دا چې دا ناغرض کیږي نه وې نو ماته نو وې بلا الوان فبشره بعذاب الیم پس خبر ورکا دلا عذاب دردناک دا معنا بنه کې چې راځي ورکا صحیح د چې بعضې لفظي معنی کوي خدا تحقمن ده د ذلیل کولو لپاره صحیح ده جی او ورنه حقیقت څه دی دا بشارت د بشر نه دی او د مخ دا سرمن نه ده په دې کې لوی کمال پروت دی هر هغه خبره چې د هغې په اورېدو سره په دې کې روښانتیا راشي مسکا راشي خوشحالي راشي نو دا زیری دی او چې دا راغونډ شي پریشانی راشي نو دا زیری نه دی دا خبر دی دا خبر دی
ته چاته الک مبارک شپلار دې مړل ابو د زړی دې جوړیا دا د مبارکه خبره ده ها ابو د باندې ګوتی پوری کړی چې حد پر باندې تمام کړي نو ایزه معنا داو کا فبشروا پس خبر ورکا دلارا بعذاب علیم فعذاب دردناک باندې و اذا علم کلا چپوشی دا خلق یومانا سمانا میں اکڑا و اذا علم او کلا چپوشی دا خلق من آیاتنا پایتن او زمان باندی شیعہ صحیحا نتوج نیوی اغیلارا وضوع پتوں کا باندی وضوع پس باندی وضوع پتوں کا باندی یا بلا مانوں کا وَإِذَا عَلِمَ او کلعا چی ارسی دی خلقو تا من آیاتنا زمنگ آیتنونا صحیحا ننوی اغیلارا پتو کا باندی اولائکا دغا کسان چی دی لهم دزید پارا عذاب مہین عذاب اسفکون کے دا مانا بنا کہ عذاب دے سپک نا عذاب سپک نہ دے بس پکس لکه څنګه چې اکثر مشران وی کنه یا لکه سپک نو ما وس پورې خط درونو ما او چې الله را نه ته پیدا کړل لوی شي نو ستا په وجه سپک شو ستا په وجه باندې سپک شو نو اے موهین معنا سپکون کې دا نه چې ته سپک نه سپک نه دی ښا اولائکا دغ کسان چې دي لهم دزید پارا عذاب مهین عذاب اسپکون کے من ورائهم جہنم آنخوا ددینا رستو ددینا جہنم دینا نو دا پا ایمانو آیا چی آنخوا جہنم رستو ددینا جہنم نو دا عذاب کم عذاب عذاب قبر شدن کم عذاب شد عذاب قبر شدن نور کم یو شد اے آخوا دا دینا رستو دا دینا جہنم دے نو دا سدے دا عذاب قبر دے دا سدے عذاب قبر او یقینا دا آیات یادینا ددینا علاوه نور آیاتونه مرتم راړولیو چې د قران کریم تقریبا 12 آیاتونه اپا اثبات د عذاب قبر باندې موجود او د نبی علی السلام د احادیث ذخیره راواخله هغه کافی موجود نو زه په ایمان وایا چې د قران یو آیات چې څوک منکری هغه مسلمان پاتې کېدی شي او چې بیا د 12 آیاتونو انکار کوي او یا د هغه ذخیره چې کم د احادیثو ده د اثبات عذاب قبر په باره کې چې د هغې نه انکار کوي نو هغه مسلمان پاتې کېدی شي خو غلړو دی په سډب خو نه دی عذاب قبر نه مونږ عذاب قبر نه وای ستا دا بکواس نه مانه دا درته چاو دا درته چا ویلي چې نه مني سنای خبرو باندې یقین کوي نیک بخته خیال کوله غونی ولا یونی عنهم او فائدہ باور نکی دویلا ما آغا اعمال کسب شیئا چی دوی کڑی دی پا دنیا کی شیئا ذرہ برا ولا او نا آغا معبودان باطلا چی دوی نیولی من دون اللہ بغیر دا اللہ نا اولیاء نور مددگاران اولیاء
کارساز ولهم عذاب عظیم دبید اپارا عذاب لوی وګورا عذابون تنوین عظیمون تنوین پدغه عذابون کې دند معنا د غټوالی موجود داغین باوجود الله وی ولهم عذاب عظیم دا د څومره لوی وای چرته دی سوچ کړي دي چرته دی فکر کړي دي چرته یوازې ناشتي دی په باره کې دی غور کړي دي چې یاره داسې لوی مزله ته پروت دی وای چرته غور دی کړي هادا هدن دا قرآن کامل ہدایت دے کامل ہدایت دے والذین او آغا کسان کفروں چی کفر کرے دے بی آیات ربیم پایتن درب اقبل باندے لهم عذاب طویل عذاب دے من رجزن تاتی عذاب استخبویها علیم دردناک دیکھئے وہ سمرت دردیوے چلا ورطی دردناک تو سوچو گا لغوانے کنا دستر کی پٹی کا لغوانے سوچو گا چلا ورطی علیمون دردناک نو دا با سمرت دردناک ہوئے اللہ تینا منتولو ساتھی اللہ الذی یا دلائل طرف تا خبر لالا اللہ الذی اللہ آغا ذاتے سخر لکم البحر چتابی کری دی تاسو دا پارا دریاب لتجری تیل پارا چراو آنیها اشتائی فی پدی کے بی امری با حکم دا اللہ سارا چراوانی پدی کے کشتائی حکم دا اللہ او دی مشرانو ته بیا دی پوخانه به دا بادبانی کشتای بری او دیم مقصد ولی تبتاون او دیل آپارا چی اولٹاوی من فضله دا فضل دا اللہ نا دا فضل دا اللہ نا مراد رزقی حلال رزقی حلال جماعت نراوزی کنا دعاوی کنا اے التا دا فضل نسا مراد دے رزق حلال مراد دے ولعلکم تشکرون دا دید آپارا چی شکر اباسی دا یو اللہ وسخر لکم او تابع کری دی سانس دا پارا ما آغاسا فی السماواتی چی پا برع اسمانونو کی دی وما فی الارض او آغاسا چکت پزمکوں کی دی جمعیاں منہا طول منہو دا جمعیاں کو تاکید شدہ ما قبل نپارا خدا منہو پدی کلو علماء گرد و جہاد سو کی مفعول کر دیا سو کی حال کر دیا صفت لراو باسیا سو کی اے خبر گردئی مبتدا لراو باسیا ہر یو ځان ځان له خوخه د چکن یو کې ولل صحیح ده جی خزیمه بهترین خبر ادا ده اے داویا اے تاکید جميعا منه عقیده اوس آتا چې دا غوند دا الله دا طرف ندی دا غوند چا دا طرف ندی دا اللہ دا طرفنا یا دا منہو اے دا خبر کا مبتدا لراو باسا آدھی النعمو دا نعمتنا منہو دا اللہ دا طرف ندی یا واللہ قائنا راو باسا یا واللہ تصحیرا منہو راو باسا چکم در تاسانی طالبات راو باسا صحیح ده جی سمندر دے شکم یو راو باس سو کی مفعول گردیا سو کی حال گردی صفت لراو باسیا اے سو کی سوت ہوئی
اے مبتدا ولراو باسی چې کم تاسو ته ثانیه ولراو قائنا چې کم د تاسو سیدہ جی نو زکای دی وی ان فی ذالک یقینا بدی کے خامخا دلائل دی لقوم یتفکرون دپار د آغا قوم یتفکرون چې غور او فکر کوي قل للذین قانون د درگذرای عفوا قل للذین اعلانک دما حبیبا قل هو آدم محبوبا للذین آغا کسانو تا آمنو چی مومنان دی یغفرو چی عفو آدی کبی درگزر دی کبی للذین یعنی عن الذین عن الذین تا آغا کسانونا لا یرجونا ایام اللہ چاہوی عقیدہ نساتی دا عذابن دا اللہ باندی لیجزی علت دا پارا دا یافرو او متعلق مغضوب یعنی الخیر سیدہ جی لیجزی علت دا یافرو دا متعلق والا محضوب رہو گا خبر بو لگی آیات بو لگی لیجزی تیل پارا چی بدل ورکی بہتر الخیر قوم ان تاسی بہتر قوم تا بما کانو بسبب دا آغا آمالو کانو یکسبون چی دوی کری دی پا دنیا کے من عاملا صالحا چاچی عمل اپونے کا موافق دا شریعت فلنفسه پس فائدہ ځان لدا او چا چې راتلو کړو په بدای باندې فعليها پس وبال ابدا دے پس سزا ابدا ثم الى ربكم بیا پترف درب استاسو ترجعون واپسی دخا یا ساتا مشران وی کنا زیزی معذول برازی اللہ ویزا دا بیا بمال رازی شرط بزی مال برازی سچی کئی کوا خو یاد ساتا مال دی بیا رات لدی زما په دربار کی با ودریگی تا پوسون بدر نکوما مشران وی کنا ویزا دا معذول برازی اللہ ویزا دا تمرا مستی کئی کوا خو چلتا بزی مالا با بیارا خلاصی دے نشی او نه تختی دے شی سیدہ جی وَلَقَدْ آتَيْنَا دلیل نقشی طرف سے اشارہ وَلَقَدْ آتَيْنَا البتہ تحقیق ورکڑے امنگا بنی اسرائیلوں تا کوید آنکیتا الکتاب یعنی کتاب والحکم او پویا والنبوہ او نبوت او رزق ورکڑے امن دیتا من الطیبات دا پاکیزوں سیزنونا او ورکڑی امن دیها علی العالمین تخفل دا زمانی فخلق باندی علی العالمین عالمی ناوے اقبل دا زمانی کنتم خیر امہ چاگیر سے ٹکراو را نشی غرب امتونو کی امت دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی وآتئیناہم اور کڑیو امن دیتا بینا واضح من الامر دا دیننا فمختلف پس اختلاف نہ کرے دوی الا من بعد مگر پس داغینا چراغ دویتا علم اختلاف پس دا علم نشوے دے دانا جی پنا پوئی کی شوے دے او دا اختلاف ولی کر لے بغیم بینہم لوجعی تزدنا فاقبل امیسی
خلاف د حق پرستو لوجد زدنا خپل پمنس کی ان ربک یقینا رب استا فیصله بون کی عملی طور باندې بینهم پمنس دوی کی یوم القیامه پروز د قیامت فیما فآغا سکی کان اونچیون دویها فی پاغی کی یختلفون اختلاف کون کی ثم دسمی شبی جواب را یرجی من خو مشران منو مشران دی پریج دا مانا دین پسی روان چا که مشران دی په دین برابرۍ ما خو نور علی نور دی وای خدا نه چې هغوی ته په خپل تیاری ته په تیارو پسې راوای خیال کوه نو ځکه یې دی وایي ثم جعلناک بیا ګرځولی موږ ته په یو واضحه طریقه باندې من الامر د دین نه علی شریعه په یو واضحه شریعت ته شریعت هم ځکوي چې دا واضحه ده پس راوان چا پدئی پسې ولا تتبع اهواء الذین او تابعداري مکوا د خواهشات د هغه کسانو لا يعلمون نه پوهیږي انهم یقینا دویها هرگز نشی لری کولے انک آستانا من اللہ تعذاب دا اللہ نا شیئا ذرابر نشی لری کولے دایا ساتا ذرابر وَإِنَّ الظَّالِمِينَ او یقینا ظالمان بعد ایدوی دوستان دی دبازو والله ولی المتقین اللہ دوست د متقیانو دے اللہ معاون د پرهیزګارو دے او دک شانتی ببرک سورۃ بقرہ کتاب ویلو اللہ ولی الذین آمنوا دل دیو گنا پا بقرہ کی درم سپارہ اللہ ولی الذین آمنوا اللہ توس د مومنانو دے ظالمان بعد اتبازو دوستان دی اللہ ویما خپکے گا اللہ ولی الذین آمنوا زدی یم کنه مرګره زدی مرګره مولې دغه کېږي نو ایدی وی والله ولی المتقین الله دوست د متقینانو دی هذا بصائر ودا دلائل دی لفظی معنی یا دې اندازه هذا دا قرآن بصائر خبر دا عبرت دی للناس دا پار دا خلق وهدن او ہدایت او رحمت لقوم یوقنون دا پار دا آغا قوم یوقنون یقین کئی دا قرآن کریم سونو منار اللہ آیات کے غوروں کا بے شمار نمونہ لالو کا غور پیو کی ام حسب الذین استفہام انکاری ام حسب الذین آیا گمان کئی آغا کسان چے کسب کئی دا گناہنو ان نجعلہم پدی خبرا چے ابا گردوں دوی کالذین پشان دا آغا کسانو آمنو چی مومنان دی وعمل الصالحات او عمل کئی کا موافق دا شریعت سواء مقبولی ثانی کا خواہ او حال کا باعتبار دا مضمون سواء پدی حال چی برابر دی محیاهم جوان د نیکانو د بدانو سرا
ومماتهم او مرگ د نیکانو د بدعانو سره چرته کې دی شي مړه چرته د نیک ژوند او چرته د داسې کټسري ژوند چرته د نیک مرګ او چرته د داسې کټسري مرګ دا چرته برابري یا ساته نو ځکه دی وي ما يحكمون بد آغا چې دوی فیصله کوي مشتا تبریک والا دا دلائل